دا په کومه طریقه کېږي؟ راځه چې دې طریقه درته وښیم. د دې ساده سمپل طریقه ده، ساده بېخي اسانه طریقه ده. دا کلر اوس مونږ ځانه جوړ کړی دی، دا ایر ټوب دی. که تاسې په ژیړ کلر کې کوئ، په تور کلر کې کوئ، هر یو کلر باندې دا ډیزاین کېږي. تاسو کوم یو ایر ټوب خوښي که نه، دا به هر یو کې کېږي دا ډیزاین. تاسو کوم یو خوښي چې بیا هغې باندې بیا وکړئ په دې طریقه باندې. بلیکن بٹن وسرم وای زکه چې بل ویډیو تاسو ته پسندیا باندې